لومړی ملګری تاسو دغه سکرین د پاسه یوه ویډیو را سره وګورئ، بیا راځو په دې باندې خبرې کوو. Education is not just about books and exams. It's about opening our minds. It gives us the power to dream, to ملګرو تاسو دغه ویډیو ولیدله. دا ویډیو ما د AI په مدد سره په CapCut باندې جوړه کړې ده. تاسو به دا ډول ویډیوګانې څنګه جوړوئ تر څو تاسو د ټیک ټاک څخه ښه عاید لاسته راوړئ. لومړی خو دا ویډیوګانې نه تاسو ته په ټیک ټاک کې کاپي رایټ درکوي، نه تاسو ته په یوټیوب کې کاپي رایټ درکوي، او نه تاسو ته په فیسبوک باندې کاپي رایټ درکوي. که چېرته له دې درې پلیټفارمونو څخه مو هر یو منیټایز کړ نو تاسو کولی شئ چې د دې ویډیوګانو په ذریعه ښه عاید لاسته راوړئ. دا که تاسو به وایئ چې زه په انګلیسي نه پوهېږم، ته په انګلیسي نه پوهېږې، لاړ شه ته چاټ جي پي ټي ته هلته ورته ولیکه سکرپټ، یو داسې سکرپټ ورنه راواخله کوم چې ته د کومه موضوع مطابق غواړې. مثلا زه وایم ایجوکیشن اړوند سکرپټ راخلم، زه مثلا وایم چې یوه بله هره برخه مثلا یو شپون په اړه یو سکرپټ راخلم، لکه څنګه چې ما ویډیو در سره پوسټ کړې وه. نو په دا ډول سکرپټونه زه راخلم، بیا زه څنګه کوم همدغه په ټیک ټاک باندې یا په فیسبوک یا په یوټیوب باندې پبلیش کوم، او یا درې واړو پلیټفارمونو باندې په عین وخت کې. نو هغه پلیټفارمونو څخه څنګه کوم زه ښه عاید لاسته راوړلی شم هر کله چې زه هغه منیټایز کړم. عاید ښه عاید ځکه دغه ویډیوګانې ورکوي نسبتا د پښتو ویډیوګانو ته چې پښتو کنټینټ یوازې د پښتنو له ملکونو څخه کتل کېږي، خو اما دا د انګلیسي کنټینټ دی. مثلا دا د یونایټډ سټیټس څخه کتل کېږي، دا د یونایټډ کینګډم، انډیا، پاکستان، همداشان دوبۍ او نور مملکتو څخه کتل کېږي، جرمن. نو تاسو څنګه به کوئ؟ تاسو به داسې کنټینټ جوړوئ چې د نورو مملکتونو نه وکتل شي، چې هغې سره تاسو ته ښې پیسې درکوي، یعنې هغه های RPM لري. نو تاسو کولی شئ چې ښه عاید ترلاسه کړئ. او بل دا چې تاسو هر وخت د افغانستان په 4 بجو باندې 4 نه تر 5 یا 6 بجو پورې تاسو خپل ویډیوګانې اپلوډوئ، نو په هغې سره تاسو څنګه کوئ؟ ټیک ټاک لخوا تاسو ته ښه عاید درکول کېږي او ستاسو ویډیوګانې ښه پر مخ ځي. عاید چې کله ستاسو ویډیوګانې پر مخ لاړې، عاید خو هغه ښکاره خبره ده چې تاسو ته ښه عاید درکوي. نو د دې لپاره چې زه دا طریقه تاسو ته ټوله وښیم، تاسو به راځئ دا ویډیو به تر پایه راسره ګورئ او اخر کې وعدهګري هم کوم چې لازما زموږ دغه د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، ساسکلز فیسبوک پیج هم در سره لایک کړئ او ټیک ټاک اکاونټ هم در سره فالو کړئ. راځئ د ویډیو په طرف په ویډیو پیل کوو. مخکې له دې چې کومه د CapCut ورژن ما سره ده، ما تاسو ته راوړې ده، تاسو کوم پلی سټور CapCut چې لرئ هغه به تاسو در سره ډیلیټ کړئ او را به شئ دغه ورژن به ډاونلوډ کړئ. که چېرته په یوټیوب باندې ګورئ، لاړ شئ ډسکرپشن ته ټلګرام چینل لینک مې دغه دی، هلته مې خپاره کړی دی دغه CapCut کومه ورژن نوي ورژن چې راغلي ده. او همداشان که چېرته دغه ویډیو تاسو په فیسبوک باندې ګورئ نو لاړ شئ لومړني کمنټ ته، لومړني کمنټ کې مې ټلګرام چینل لینک هم در سره شریک دی، یوټیوب چینل هم شته، نو تاسو لاړ شئ د همغه ادرسه هلته ورتللی شئ. په دغه ویډیو باندې راځو پیل کوو. هیله لرم چې ویډیو مو د خوښې وړ وګرځي. بیا هم یې وعدهګري کوم که زموږ یوټیوب چینل کې نوي یاست لازمه در سره سبسکرایب کړئ. راځئ دا ویډیو په طرف راځو. دلته په ویډیو باندې پیل کوو. لومړی خو دا چې تاسو به دغه کوم CapCut چې دی دا به تاسو چېرته پیدا کوئ، یعنې کله چې تاسو کلیک پر باندې وکړئ دا د پلی سټور CapCut نه دی، ښه همغه آپشن نشته پکې، دا پرو دی. نو د دې دپاره تاسو لومړی خو مجبور یاستئ چې څنګه وکئ. تاسو زما ټلګرام چینل ته لاړ شئ، لومړی کمنټ کې مې پر فیسبوک پاڼه باندې لینک درکړی دی، همداشان په یوټیوب کې مې ډسکرپشن کې لینک درکړی دی، او ټیک ټاک کې هم زما چینل ته تللی شئ، له ما ځای څخه یې اخیستلی شئ. نو دلته څنګه وکئ، تاسو دغه پای ته چې کله راشئ دلته آل ټولز دی، آل ټولز باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ د هغې وروسته تاسو ته دغه صفحه راځي، د هغې وروسته تاسو ته AI سټوري میکر راځي، پاس آپشن وګورئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ دلته تاسو وایي جنریټ سکرپټ، یعنې تاسو به لومړی دلته سکرپټ ورکړئ. سکرپټ به څنګه راخلئ ګورئ دوستانو، د سکرپټ د راخیستلو لپاره تاسو به راشئ چاټ جي پي ټي ته. هر کله چې چاټ جي پي ټي ته راغلی دلته به لږ شان انتظار وکئ. دلته به تاسو چې د هرې موضوع اړوند سکرپټ غواړئ نو تاسو دلته پښتو کې هم ورته لیکلی شئ، انګلیسي باندې نه پوهېږئ پښتو کې ورته ولیکئ، په انګلیش به تاسو ته درکړي. یعنې تاسو هېڅ کله په دې کې که انګلیش مان زده هم نه وي بیا هم تاسو کولی شئ چې دا ویډیوګانې جوړې کړئ. زه دلته یو سکرپټ مثلا ستاسو دپاره په پښتو کې ورته لیکم، بیا یې ګورئ. ما دلته دغه سکرپټ ورته ولیکه، ګورئ په پښتو باندې ښه د تعلیم په اړه یو ښایسته سکرپټ راته ولیکه چې لنډ وي، اخر کې به ورته ولیکئ په انګلیش کې، یعنې ستاسو نه زحمت نه غواړي. ګورئ دا ورته ولیکئ ښه. اوس یې وګورئ، here's a short and beautiful English script about education perfect for a short YouTube or voice video.
وګورئ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا به څنګه کوي تاسو به یې در سره سلیکټ کړئ همداشان را به شئ دلته دغه برخه وګورئ وایس دا مې دلته سلیکټ کړه تر دغه ځایه پورې وګورئ یو لاند سکرپټ دی دا مې کاپي کړه ښه خلاص شوه. د هغې وروسته راځم دلته چې کله راغلم ما دلته لومړی تاسو ته وښودل دلته به یې ورته پیسټ کړئ اخر کې به ورته ووایئ دلته په انګلیسي باندې که نشول مو ویلی چټ جي پي ټي ته پښتو ولیکئ هغه به یې په انګلیسي درته واړوي بیا هم خلاص یې. اخر کې زه وایم سبسکرایب اخر کې ما ورته ولیکل سبسکرایب مای یوټیوب چینل ویسا سکلز وروسته بټن باندې کلیک کوم. اوس به دلته وګورئ تاسو په کوم شیپ کې غواړئ دغه که نه دلته بېلابېل شیپونه یې درکړي دي په کوم ډول کارټون کې غواړئ. زه راځم دلته دغه یو ورته انتخابوم فلفي 3D کله مې چې دغه انتخاب کړ د هغې وروسته وایس اوور وګورئ اټو هغه خپله انتخاب کېږي د هغې وروسته اسپیکټ ریشیو وګورئ دلته تاسو د څه دپاره جوړوئ ټیک ټاک دپاره جوړوئ مثلا ټیک ټاک کولی شئ تاسو پیسې ترې وګټئ نه په یوټیوب کې به دې باندې کاپي رایټ تاسو ته درکوي او همداشان نه په ټیک ټاک کې تاسو ته به دې باندې کاپي رایټ درکوي. تاسو کولی شئ چې له دې څنګه وکړئ استفاده وکړئ. او د وایس اوور چې دی دا تاسو چې د هر چا وایس غواړئ هملته همغه یو ورته انتخابولی شئ دلته کلیک ور باندې وکړئ نارینه غواړئ ښځینه غواړئ ګورئ دا یو ښځینه وایس دی اوس دغه زه ښځینه ساوند هم څنګه دی شته دی بل وګورئ بل ورکومه دا مې نشو خوښ You're using the text to speech. وګورئ اوس دلته ډن باندې کلیک کوم د هغې وروسته دلته اسپیکټ ریشو خو مې تاسو ته وښودله چې په دې کې به تاسو اسپیکټ ریشو انتخابوئ او دلته به تاسو څنګه کوئ اخیستل کېږي دغه نور مثلا لانګ ویډیوګانو دپاره مو اخیستل وروسته به راشئ په جنریټ باندې به کلیک وکړئ. که چېرته تاسو د 500 نه زیاته ویډیوګانې نه جوړې دي یو ځای کوئ څو ویډیوګانې جوړوئ هماغه موضوع مطابق بیا یو ځای کوئ تقریبا 1 دقیقې پورې ویډیو بیا هم برابرولی شئ. اوس وګورئ دلته د جنریټینګ روان شوی دی. اوس دلته وګورئ دغه ایجوکیشن ویډیو څنګه شوله جوړه ګورئ ماته دلته ډیفرنٹ پکچرز راکوي که نه مختلف تصویرونه دي استادان یو شی بل شی دغه د کومه وینا چې کېږي د دې مطابق تصویر راځي. تاسو وګورئ چې د هرې وینا سره ماته خپل ډیفرنٹ پکچرز څنګه کېږي چینج کېږي. اوس که چېرته غواړئ چې په دې کې زه خپله د ټیک ټاک لوګو یا خپل نوم ورکوم یا بل څه ورکوم یا نوره ایډیټ پکې کوم وګورئ اخري برخه کې ما ورته لیکلي وو چې سبسکرایب مای یوټیوب چینل ویسا سکلز ښه دلته به ایډیټ مور باندې لاندې وګورئ په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړئ اوس تاسو دغه څنګه کېږي کیپکټ ته راځي. دلته اوس تاسو چې هر ډول ایډیټ خوښ وو همغه ایډیټ پکې کولی شئ کومه برخه مو کوچنۍ کوله کومه برخه مو وړوکي کوله یا مو کوم داسې نور ایډیټونه پکې رامنځته راوړل. مثلا زه راځم اوس دلته زه مثلا د خپل یوټیوب چینل نوم لیکم مثلا راغلم ویسا سکلز مې دلته ولیکه اوس راغلم دلته مثلا زه فونټ ورکوم یو ښایسته فونټ ورته ګورم ښه ملګرو دلته زه راغلم دغه فونټ مې ورکړ مثلا سټایل ته راځم زه یو بل ډول سټایل ورکوم لکه دغه سټایل مې ورکړ. اوس دا لوګو لږ دلته کوچنی کوم راځم دلته نو دلته ما دغه ډول یو کالر ورکړ مثلا بل څه ورکوم هر څه چې دلته زه ورکوم دلته سایز کوچنی کوم لږ شان نو هغه څنګه کولی شم زه دلته همغه ایډیټونه پکې ترسره کولی شم. دا اوس وګورئ دلته به تر پایه پورې د ویډیو یو ځای هغه لوګو یوړل شوه. اوس په عملته زما د یوټیوب چینل نوم څنګه وي په کوم ځای باندې مې چې کېښود هملته ښه کېږي کور مثلا یو کور ورته جوړوئ کور باندې به کلیک وکړئ کوم بل تصویر د اول سر کې ورته راخیستل لیکنه دې کوله هر څه چې دلته کول ته کولی شئ چې همدلته دغه ټوله پروسه طی کړئ. د هغې وروسته تاسو څنګه به وکړئ زه راځم مثلا د ځای نه راغلم دلته ایکسپورټ باندې دا به تاسو څنګه کوئ 080 کې به یې ایکسپورټ کوئ یعنې 1080 کې په دې کې به تاسو ویډیو در سره سیو کوئ تر څو هلته یوټیوب په ایډیټ بڼه ستاسو ویډیو ومني اډیشنل ریوارډ درکړي همداشان ستاسو ټیک ټاک هم مخکې لاړ شي. د هغې وروسته ایکسپورټ باندې به کلیک وکړئ دا به څنګه شي تاسو سره ستاسو په ګیلرۍ کې به سیو شي. لاندې پای کې یو اپشن وګورئ سیو ټو ډیوایس په دې باندې به کلیک وکړئ. اوس وګورئ دغه ستاسو ګیلرۍ ته څنګه کېږي سیو کېږي ایکسپورټ کېږي. نو ملګرو دلته زما ویډیو څنګه شوه ایکسپورټ شوه. کله چې زما ویډیو ایکسپورټ شوه دا زما ګیلرۍ ته راغله لرم چې دا ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي دا به ویډیو لازما د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازم زموږ ویسا سکلز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب همداشان فیسبوک پیج لایک او ټیک ټاک مو هم در سره فالو کړئ. هلته هم لنډې بهترین ویډیوګانې اپلوډوو کولی شئ تاسو له هغې څخه هم معلومات حاصل کړئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازما موږ وڅارئ. تر بلې ویډیو مو په خدای سپارم الله په امان ښې شپې ښه وختونه.